د ژوندون تلویزیون ډیر درنو قدرمنو لیدونکو په سلامونو مهرکلی کوم. الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ټنګ ټکور خپرونه ګوري. په نننۍ خپرونه کې زار زار ګل د نارنج د ننګرهار نه راغلی خوږ ژبې سندرغاړی، هغه سندرغاړی چې د مینهوالو په زړونو کې ځای لري. دوی د خپل ګروپ سره راغلي دي او مسافر ورونو ته اردو پولیس امنیتي ځواکونو ته به شایسته او ښکلې په زړه پورې سندرې وایي تر څو تاسو خوشحاله شئ. را سره ګل احمد ولی را سره په نننۍ خپرونه کې دی. خو زه ورته استاد ویم په خیر راغلی ټنګ ټکور خپرونې ته. والله دې وکړي چې په خیر را رسېدلی. مننه حاجي صاحب. د ټولو نه مخکې د هر څه نه مخکې د ژوندون تلویزیون کارکوونکو ته او لیدونکو ته بل مشر تابه ته د زړه له تله د زړه له کومې سلامونه اورې کېږي. الله دې خوشحال لره آباد اوسې. خپل ټول ټیم خپل ګروپ ته مخ را خلاص ویم په خیر خو را ورسېدی. بس د خدای فضل دی آباد اوسې. څه راوړي د مینهوالو ته په نننۍ خپرونه کې؟ نو څه چې د مینهوال خوښه یې زما هم خوښه ده. هغې په تمه به کار وکړو. د مسافر ورونو ټپې مستې سندرې سروکې ډېر زیات خوښېږي. چې کله ناکله پکې داسې غمجنه ټپۍ نو په هغوی باندې خو ډېر ښه لګېږي. همداسې ده که نه؟ ښه. نو مسافر د یاده ونه وځي. نو زه ډېرې خبرې نه کوم ځکه چې لیدونکو تقریبا اته کاله بعد را سره خپرون کې بیا میلمه کېږي. د خوشحالۍ خبره دا ده چې یو ځل بیا راغلې خپرونې ته. ډېرې خاطرې لرو له ځان سره. خوشحاله اوسې، آباد اوسې. د مینهوالو د مسافر ورونو غوښتنه هم همدا وه چې باید میلمه شي په خپرونه کې. نو زه کله ناکله ویم چې ژوندون تلویزیون ستاسو خپل تلویزیون دی. ټنګ ټکور خپرونه خپله خپرونه مو ده. هر کله راشي مهرباني. یو سندره به درنه واورو. مهرباني. Thank you.
په مینم دا هغه افغانستان دی د وطلی شاعر ملی شاعر د ملنګ جان بابا شیر غزل دی ورته وویو الله دې خوشحاله لره آباد اوسي غزل سره خپرونه درنه کیږي شایسته کیږي که مونږ هغه استادان چې په غزل باندې پیژندل شوي دي مینهوالو په زړونو کې ځای لري لکه شاهکار د موسیقۍ شاولي استاد شه خیال محمد استاد شه رفیق شینوار شه نو دوی په غزل باندې پیژندل شوی دی ایوب کاکا شه نو زبا ډیره یادونه ځکه نه کومه هغوی د تعارف محتاج نه دي مینهوالو په زړونو کې ځای لري خو کوم غزل چې تا ویو لا خوند دی وکړه د ګروپ نه مو ډیره زیاته مننه کوو ستاسو د ټیم نه او ډیره مو د پسې زه دوی ګورم الله دې راته خوشحاله آباد لري تاسو سره تاسو ټول دوستانو سره نو بل کوم سندره ویل غواړي مینهوالو ته یو خسته سرو کې به وای سرو کې دزي ها مهرباني مهرباني یو کو په میونی ننو پاسا لالیا مازی ګرځه او په میونی ओ पास लालिया मासी कर दे ओ भूमि उड़े ना
संदर इधर तभी वेला ओबो में उड़ी ना पास लाले या माजी कर दे देर पुखाने संदर आवा देर दोस्तानों तबे आवा का मशरानों तबे पुखानी यादू ना रायात करी बिल्कुल खत्म ची ज़वानान ची बिया खुमर आजा खत्म ची ज़वानान ची बिया खुमर आजा सोले कराजी नो दादे उरजी दी अल्लाह देरा वाली � مخکې مې یادونه وکړه چې ډېرې خبرې به نه کوو څنګه ده خوښه ده یو صدر نه اورو مینه والو ته مې یو څه ووایه یو ښایسته سروکې ده ډېره پخوانۍ او د مسافرو د خاطره وډالې کړم الکوزې صاحب بس ورځه تور توتان دي مسافرو نه قربان دي مهرباني و مسافر مشې هو ګیا मुसाफिर मुशीख हो गया रे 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 मुसाफिर दिसड़गी दिले वो चले ना रे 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 अन्ना सारी सारी अब सब्र बोलो ना सब्र के ना रे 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 हमें ना दाने
وخدا یا لغمان بلی گلزار کی نا وخدا یا نگار بلی گلزار کی نا وچ ماما گانو پکش پی سما کرو نا مسافر دی دیر وکڑا ننے رازا رازا روزی پختے را رسوی نانا علا ہوا ہوا پم سافر بانی وائے سلامونا علا ہوا ہوا پتک مانی آلو بانی وائے سلامونا علا ہوا ہوا ایسا سندر هغه سندر چې د مسافر ورونو غوښتنه ممدا و چې خامخا پټنګ ټکور خبرونه کې دغه خکلی سندر ګل احمد ولی درته وي تر څو تاسو خوشاله شئ الله دې خوشاله لره آباد اوسې چې راغلی د ټول ټیم ګروپ نه ډیره زیاته مننه کوم چې تبلا او رباب نوی نو هغه چا خبره ساز او آواز یې ویلی دی که نه نو دوی دې خوشحاله وي دوی دي چې تاسو یې وي مینهوال ټپې راوړي دي په خپرونه کې زما خپلې ټپې دي زما مینهوال دا اورېدلې بیا به ورته ووایم ښه نو لیدونکو ته به یې زه دا هم ووایم چې په دې باندې مثال زما دپاره که نه داسې ده چې ګل احمد ولی زما ښه دوست ښه ملګری د مینې نه ورته خوری هم ویم تل د خوشحاله و آباد وي خو چې کله نورستان نه کونړ ته راشو بیا ننګرهار ته او ننګرهار نه سمسور لغمان ته راځو بیا ښایسته سروبي او کابل جان ته سندرې دې اورم په ګاډي کې الله دې خوشحاله لره آباد اوسې نو بیا کله چې ډریور ناست دي بیا راته وایي چې کومه سندره یې تپلی کړه ما ډریور لاله پلی کړه چې واورو لاړ به شو ټپې به واورو ټولو مسافرو ته به یې ډالۍ کړو تل دې دوی خوشحاله او آباد وي او الله تعالی دې دوی خپل ګران وطن ته راولي تر څو د پردیو مزدورۍ نه خلاص شي او خپل ګران وطن افغانستان ته راشي خپل وطن ګل وطن نو مهرباني ټپې به واورو Thank you.
دے پتا او فاطمہ شاہ یار تیرا سواتا او چتاوا در بند شوما مسافر مشی او ہو گیا مسافر تزڑ کے بیرے مسافرو او سختر یما کا پرتی دیوان تمند ہو جڑے نا پمر خوشا نئی نئی جانا خوش تائیں دے او خوش جن کب نوما می جانان واڑی جانان چرت دے ود محبت کا دورا چرت دے د محبت کا دورا چرت دے بلدی موسم وچ دی شیرین اپنی دل سوا برزینا عمر خوشا نئی نئی جانانا خوش دائی دی او پرشن سن قبل وما ہندوستان میرا گورستان او پت سوستان میرا توری سور میں بنے سرس میں رولا کا پتی دبت خلی ٹپی وی چھ گل احمد ولی در تو ویلی نو دیر مسافر با خوشحال شی وی او خدای دے خوشحال لری ہمیشہ اللہ دے آباد لرا خوشحال اوس چراغلی خبرونه تو خبرونه مولا گل ورنا کڑے دا خدمت کے تخپل مینوار تو خدمت کے اندر مینوال سما دی چیز کور آباد کور آباد نو وی کنا وی کد توتی وزر زما وی او د مسافر جانان نبا چاپیر تا وی دما او مخ په مړوند کله پټیږي ظالم یار سلامی ولاړه یم ډیر دوستانو یادونه کړې وه چې هغه سندره به راته ووایي چې علی رضا خان علیم خان او آصف جان دا سندره ډیره زیاته خوښیږي چې لیلا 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 ورځه د خیر دا ورته ووایه لیلا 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 رنا زینا زندگانی خوب از بیاری جلو لیلا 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 رنا زینا زندگانی خوب از بیاری شیری زندگانی خوب از بیاری شیری
سندره دی ورته ویلا خو زمون کمرامن افضل جان ورته ډیر چکچکی درته وکړل یا زکه دا غیم دا سندره ډیر زیات خوخیږي ټول خوشاله او آباد اوسئ خبرونه تاسو خبرونه د ټک ټکور خبرونه د ټول ټیم ګروپ نه ډیر زیات مننه کو چې راغلی وي او خبرونه مو شایسته کړی دا نو بل سندره منوالو ته ډالۍ کا څنګه د مخ سرو کې وي بس ورزا دا خیر ورزا
Rakashi avkinusha asisana jana padakamsho lagina tingali gana jana kanasibuna kanduve ma pata pata jana pati pata संदरा दे वरत हुएला जड़म ग्वाड़ी छे डेरे संदरी रात हुए और डेरे खबरी दर सर हुए को पजरुन किम डेरे खबरी चता दे डेरे पुख्तन चता दे खो मैं नवाल स्तासु द गग द आवाज तेगी दी बस वक्त मराता इजाजा नरा कई और मैं नवाल अम्दा हुए छे यो सद रात हुए जका छे को वह खत्म शी संदरा बपाती शी नो अच्छा खबर हुए هر دنیشی دو نرماندانو میافرونا امداز ده کنه خواه دیر زیاد امانه نکو چه راغ لخپراوانه تا وخپراوانه مولا شایسته و خکولی کرلا داره تاوه چه پاینده که سپلان لاری چه منوال تا کم سندر را چمتو که چه وی گوری یارا لکوزه ست فلانو نو خودیر لرو دیر زمان پا دیخو بطن که دخو افغانستان کے لئے امن خوشحالی سوکالی دا نارا والی آمین نو زمائے اسو تپی دی تاغی ویڈو ہم روانا دل خیر اس رو بل سندر امینا جادان میں تے ورمان میں تے ندی دا سندر ہم روان دے دو سانو دا پن امینا والو خاطر روان زکا پو میں فرنو کے دارا تا دیر فرمائش لاسی اور سو تپی میں دیا ہم روان دی بس صرف و کل پاتی آواز اور ویڈو یہ ہم پاتی کار روان دے خوشحاله اوسی آباد اوسی چراغلی وی یو خاص مننه د خپل گروپ ټیم نه مکه چې دویم خوشاله شي از نه چې به در ته په کار چې ګور زما یاد هو نه دی و نکړه ما سره خو سما ګران مشر لالا جان خو تبلا وغیرہ بالکل لالا جان خو په ما باندې ډیر زیات ګران دی کله چې ننګرهار ته لاشم راته وی چې ماما کړی وکړه خوري را سره ماشاءالله خطاب لای استاد لالا جان تبلا وغیرہ سره درته سلورم کال روان در اثر شیدار کړه مته رحم عبد سین نو نصیر جان کې بو کوي را سره د بخلي استاد صبر ستار استاد سوی او ایمان جان سپیدی ان جان را سره ته لاس کال کې ما سره دې تل کې او سما ګران درو کې کر دي جان سن دا باور دې سما د خالص سوی هم دې نو خاصه سره کې بم دوستانو ته وي سره کې ورته وي ټول نړۍ رضایت مننه کو چې راغلی خبرونه ته خبرونه مو ګولورین او شایسته کړل د خپل ټیم ګروپ نړۍ رضایت مننه کوم هم مننه علي کوزه سر او استاد دې همکارانو نه هم یو نړۍ مننه او الله دې خوشحال لره آباد وسې اخیری سندره ته پرې د ماره سندره چې تمی نواله ته څنګه د خپل خش په ولري لیدونکو او د اخیری سندره وګوري نوالی رضا خان نوالیم خان و افضل خان و سیب خان و موی چی یو سب منگم واورو کنه منگم حق لرو سگه ده خوخلا لیدون کو آخری سندره او گوری دی سندره پلی دو سرا خش پا ولاره یو پلو می آده لونگین می پدا بل پلو سمت سرگر پلو سمت سرگر یو پلو What
سی خراب